دوستانو مخکې د پروګرام د کتلو څخه تاسو کولی شئ چې یوټیوب ته لاړ شئ. یوټیوب کې په پښتو تورو کې ولیکئ کونړ انځورګر، نو راسن بم زمون چینل ته راولي. کولی شئ چې دلته نورې مختلفې ویډیوګانې دا هم وګورئ او د دوستان سره شریک کړئ. خو مخکې له دې نه چې دا پروګرام وګورئ، نو لومړی لاړ شئ زمون چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب نو وروسته تاسو کولی شئ چې دغه ویډیو چې تاسو ګورئ د نور دوستانو سره هم شریکی چې ټولو دوستانو ته ورسیږي. مننه. بیکار استا نشته بل چاره، ځان نه دی دوهم اسلم لیډر جوړ کړی دی. دا سایم هغه وخت کې شعر ویلی چې کله کمپاین ټاکنیزو نماندانو ته دا لیکلی و، ښه شعر یې لیکلی. خدای وروستۍ مکتبه ډیره زیاته مننه ښاغلي صاحب څخه. ریاض تسنیم وایي: څه عجب رنګ دی چې نرمي او خاکساري راولي، څه عجب رنګ دی چې نرمي او خاکساري راولي. ای خلق عشق وایي په مخ کې تازګي راولي. لا خو قات نه دي د چاپېره شوخ و شنګ و جلوې، څوک به د ځان سره د قاف نه ښاپېري راولي. اوس هم ادریس ځواک ته بلنه ورکوو چې راشي او ښکلی ترنم در واوروي. ښاغلی ادریس ځواک. بسم الله الرحمن الرحیم. ستاسی د ټولو په اجازه د نواب ریحان صاحب شعرونه دي چې زما یوړې دې زړګې ځواني مرګ، خدای دې پخپل کړې تنګې ځواني مرګ. خو نه به بیا د کوم عاشق ورانوي، بیا یې په سر کړلو منګې ځواني مرګ. لگ خو اوچت کر دا پی کے سوانی مرگ. زمال قصد من سہار ملگرو شلو رقیب تبیا مسکے سوانی مرگ. دزر کی غم ملا زیادے کی پکی چکلشی مازی کرے سوانی مرگ. دای پریچو جادو منتر چکڑے رانا زڑگے اکڑو پردے زوانی مر. چکل لاش مدن کن بنتا مر زخمی مکنی ازغے زوانی مر. سر یہ سر توکڑو پجڑا دے دی ریحان کی لیوانے سوانی مرگ. زور ددو پشا کھلا لے جانا نیوڑلو سنگ لکد زر کٹورے جانا نیوڑلو. زور ددو پشا زور ددو پشا کھلا لے جانا نیوڑلو لکات زر کٹورے جانا نیوڑلو. زور ددو بشار ٹولا رس پغاڑا دچینی مو سر تیڑ کرا ٹولا رس پغاڑا دچینی مو سر تیڑ کرا. بیا میشوئی وازی بیا میشوئی وازی مکان جانا نیوڑلو. سم لکات زر کٹور جانا نیوڑلو. زور ددو بشان اوس بد بوستان پسرو گلنو باندی چوکرم اوس بد بوستان پسرو گلنو باندی چوکرم. حقا چیز مارو چیز ماو پسر لے جانا نیوڑلو. سم لکات زر کٹور جانا نیوڑلو. زور ددو بشام بیاش و لگرمی چختل جانا را نحل منتظی بیاش و لگرمی چختل
خپل جانان رانا هلمند ته ځي ورګرم موسم شا ورګرم موسم شا دا کوچه جانان یوړل سم لکات زرو کتور جانان یوړل زور د توبشا نشرمیږي سترګې د بیلتون زما شرمیږي سترګې د بیلتون زما استاذ نی نیغرابان دی راغې نیغرابان دی راغې لیونه جانان یوړلو سم لکات سرو کټورې جانان یوړلو زور د دوبشا ما ویل دی بار دی خیر دی وړي راوړي رازونه دی مرگ دی زوانی مرگ شی نرنگ جانان یوڑلو سم لکات زرو کتور جانان یوڑلو زورد دو بشا زورد دو بشا گلال جانان یوڑلو سم لکات زرو کتور جانان یوڑلو زورد دو بشا